د بخښونکي او مهربان خدای په سپېڅلي نامه د افغان غږ ډېرو درنو قدرمنو اورېدونکو سلام، ستړي مه شئ. ستاسو پام راوړو د نن دوشنبې د ورځې لنډو مهمو خبرونو ته. د لوړو زده کړو وزیر شیخ ندا محمد ندیم د ننګرهار پوهنتون محصلینو ته په خطاب کې ویلي اعلی قدر امیرالمؤمنین حافظ الله تل دا سپارښتنه کوي چې باید علم د کیفیت په معیار برابر او د ظرفیت له پلوه کمزوري کسان ونه ګمارل شي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند بغلان ولایت د سفر په ترڅ کې سیلاب ځپلو سیمو ته سفر کړی او هلته یې زیانمنې شوې سیمې له نږدې کتلې دي. د ارشاد او اوقاف وزیر د اسلامي نړۍ د علماو مشورتي غونډې له پرانیستو وروسته د ترکیې له ولسمشر رجب طیب اردوغان سره کتلي او پر یو شمېر موضوعاتو یې خبرې کړې دي. د ارشاد او اوقاف وزارت وایي چې شیخ نور محمد ثاقب په یاده کتنه کې ویلي افغانستان له ترکیې سره ښې اړیکې غواړي او زیاته کړې ده چې دغه هېواد د اسلامي نړۍ د ستونزو په هوارولو کې مهم رول ادا کړي. د پوهنې وزارت له لوري د غزني ولایت مرکز اړوند په خدایداد سیمه کې د ځایي خلکو په مالي ملاتړ د 2 میلیونه افغانیو په ارزښت د یوې دیني مدرسې د ودانۍ لپاره د بنسټ ډبره د یاد ولایت د پوهنې د رئیس دیني علماو او قومي مخورو په حضور کې کېښودل شوه. د کانون او پټرولیم وزیر شیخ شهاب الدین دلاور د ازبکستان د ولسمشر له ځانګړي استازي عصمت الله ایریکشوف د ترانسپورت وزیر اعلام محکمو په عمل پلاوي سره کتلي. د کانون او پټرولیم وزارت وایي ښاغلي دلاور په دې کتنه کې ویلي چې اسلامي امارت د خپل اقتصاد محوره سیاست له مخې غواړي له نړۍ سره خپلې سوداګریزې او اقتصادي اړیکې لا پراخې کړي. د ازموینې ملي ادارې رئیس شیخ عبدالباقي حقاني د ملي دفاع وزارت هوایي مدافع پوهنتون لپاره د ازموینې اخیستو په مراسمو کې زلزله ځپلو او سیلاب ځپلو هېوادوالو ته د نظامي منصبینو رسېدنې ته په اشارې سره ویلي چې هوایي ځواکونه اوس مهال د هېوادوالو تر څنګ ولاړ دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې دغه وزارت وزیر نورالدین عزیزي د صنعت اونۍ د ملي او نړیوال نندارتون د پرانیستو مراسمو په څنډه کې د غلام رضا نجاري په مشرۍ له ایراني پلاوي او کابل کې د ایران سفارت له مرستیال سره کتلي. د یاد وزارت په وینا په دغه کتنه کې افغانستان کې د کانونو په برخه کې د ایراني انجینري نظام د دفتر په پرانیستلو او ایران کې افغان انجینرانو ته د زده کړو زمینو پر برابرولو خبرې شوې دي. د پروان د کانون او پټرولیم ریاست مسؤلینو د یاد ولایت په کواساپي ولسوالۍ کې د 550 میلیونه افغانیو په لګښت د تاتاري د کرومایټ کان د استخراج چارو د پیل خبر ورکړی دی. ځایي چارواکي وایي چې په یاد کان کې د سیمې لسګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. پرون د تورخم له لارې 41 سپین بولدک له لارې 50 د نیمروز د وریښمو پله له لارې 9 او د هرات د اسلام کلا له لارې 83 کورنۍ هېواد ته راستنې شوي دي. دغه راز 433 راستنه شویو ته وړیا سیم کارتونه ویشل شوي، 38 کورنۍ خپلو سیمو ته لیږدول شوي او سلګونو کورنیو ته مرستې ویشل شوي دي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متقي د ملګرو ملتونو بشري چارو د همغږۍ ادارې یا اوچا له عملیاتي رئیس ادیم وسورونو سره په کتنه کې ویلي چې افغانستان د اقلیم په خرابۍ کې هیڅ ونډه نه لري خو له دغې پدیدې څخه تر ټولو زیات متضرر شوی هیواد دی. د افغان غږ ډېرو درنو قدرمنو اورېدونکو دا و د نن ورځې لنډ او مهم خبرونه چې تاسو ته وړاندې شو. تر بیا ښې چارې لوی الله مو مل.